அப்புறம் மாதிரி தெரிஞ்சதே பாலோ கத்தோஜி கம்தேகோ கசாண்டி சங்கே அருரா ماشي او ضربه در علاقه کړه شش لیدې خو نه هغه شیم په کې داسې درولې کو تا نه لیدنه ما څه کړې ما خو نه لیدلو ما دغه مم دروازه ولاغه سوې ورداغه خړتم خړتم تر واچو یو مې په کې دره چولې ته خو خو ته خېرې خو ما و نه لیدلو یار نور زه خو تا کله کله ګورم مشروب یار زخم نه دی وبر رواني مشروب کله کمی ته الله ولی بعد له ویډیو جوړولا ما زه د ویډیو غا ما زه دوه ایډې دي دوه نه پوسټ کولې دا دې سره چې تا ور تا ور تا تاله در کړه تا چیلنج ور کړه اغه غلی کړه ما نه ده اگر کړه او یو د پا د ابو موسی راتو ولې یو د پر تا غالي د غو ولې ګورا د ترتیبو کې ځدی پوه کوم ها ولې نو خبر دوه کې ته چې د چا سر لاندې وته کنه دا ګور کمزوري نه دی هم بشک اورې دا شی چې کوم دی کنه زما رورا زدل ته ټول د لرو بر سمره پښتاني سفاره ته ما د دین مخ کې اوس یو می چې شو پاګې کې تاسو خې سا اغست وا اے ټو زد ګفټر هم چې سونه دی ویور اوس هغه لدا پکار دی رورا چې دلتا ای سوال هم مضبوط خبر بالکل ٹھیک شو ځکه چې دا شی بې دې څه دی کنه اوس ما د پدره اوس پنه دی اوس به پدې کې صحیح او بیا سیټ ته بل بل سیټ ته څوک پوی دا دیش یا کمیونټی نه دی څوک پوی دا دې نه دی څوک پوی دا دې نه دی اوس پر ته در سړي دی مې ایمان او د اسلام په توګه لګي ها بالکل اورې پانیشمنت به کیسه ده لاین سمرا بنزلس بیا مې دغه ده آسان ده او داغه دی دا خو دا ګوره یاد ساته ها میچ ما یو کړی ٹھیک شو ما پی کے نه دی کړی چېرته ما یو پی کے کړی بس مګ خو ګوره میچ ګټل نه دی چې میچ ته بیل که نه د دې ډېر غټ تاو دی ها الله نه به خیر غواړي انشاءالله خو نه انشاءالله زمونږ کمیونټي مضبوطه ده ایون چې کم دی لکه زموږ څومره چې دي زرته یم سومره غټ گفټرز دي نو کم تر پکې د بار دي نور ډېر چې کم دي زمو پښتانه دي صحیح شو دا سرنګ تاسو د گفټونه راويسته پکې اوره خبر سره پرې نه ټول چې کم دي زمو پښتانه دي نو یاره زه خو لکه زما سوچ دا دی کنه اوره او ایز ار یو ریکوست یې سره یو دغه خیله چې کم دي بای خامخا په دې کې سوال بشکه ان شاء الله الله دنا من زار شو ته یو نیم ځای کې څوک وګوره دغه ډېر خلک زمارو نه خپکهږي ما اوس څوک وي راټول اولو تکې نه است په یو ځای څوک پسو څوک پسو خو برای مهرباني یو نیم ځای دین کو پختو یو خبرې ٹھیک شو دا دغه چې کم ده کنه لکه زما می چو درته ما زما سره ای ټو زد ټولو حکومت دغه کړي خزور او میج مونږ په داسې طریقه غټلې چې هغه به دوباره اوس پر دما ریکوست نه لیا کاسه ولی هغه ته پته ده هغه ما ته خمه خامو غو ته مل خوبونه کې راځي ځکه چې ما په یو میلیون سکور پرې هو او بار بار به چې کم ده کنه د کولم چیلنج کولم به زه خود دا ګور د حساب ده کنه ضرورت ما کته چیلنج کړې و کنه نو دومره خبره نه خو هغه چیلنج کړې نو هغه چیلنج کړې دا میچ ګټلو لازمی ده ان شاء الله دا ان شاء الله نه دا هر ممکن ان شاء الله دا میچ ځکه چې ته پته ولګي د سوق گزار په دغه شي کنه اور السلام علیکم ولی صدام کیسه وعلیکم السلام علی ز میرے کو 10 ملین مارے گا تو کون مارے گا 10 ملین مار سکتی ہے تم انشاءاللہ انشاءاللہ تمہارے سے اچھا ہے 10 ملین